السلام علیکم ورحمت الله. په دې مختصر ویډیو کې تاسو سره ډېر ضروري معلومات شیر کول غواړم. هغه د یوټیوب د ویډیو SEO په باره کې دي. زیاتر یوټیوبر حضرات ته یا هر هغه کس چې هغه یوټیوب سره شوق لري او هغه ویډیو اپلوډ کوي، د هغه د خواهش وي چې زه ویډیو اپلوډ کړم دا وایرل شي. زه ویډیو اپلوډ کړم په دې باندې زیاده سے زیاده ویو راشي. خو د هر دویم دریم کس نه دا غلطي کیږي چې هغه د خپل ویډیو SEO په بهترینه طریقه سره نه کوي. د هغه وجه نه د هغه په ویډیو باندې ویو نه راځي، یا ځینې کسان چې د چا چینل مونټایز شوي وي هغه ته ارنینګ ته هم نه کیږي. په دې ویډیو کې تاسو سره زه یو تکنیک شیر کول غواړم یا یو ویب سایټ چې دغه په استعمال سره تاسو د ډیر حده پورې د خپل ویډیو رینکینګ کولی شئ او ستاسو ویډیو وایرل کېدلو کې به هم دا مدد کوي. ټول اول به راشو چې ویډیو SEO کول ولې پکار دي او د دې ضرورت موږ ته ولې راځي. SEO مطلب سرچ انجن اپټیمایزیشن. سرچ انجن اپټیمایزیشن مطلب دا دی که بالفرض موږ په ګوګل کې یو ټاپک سرچ کوو نو د دې شاته یو الګوریتم استعمالیږي، یا که موږ په یوټیوب کې ویډیو اپلوډ کوو د دې شاته هم یو الګوریتم وي. مثلا موږ یو لفظ یا یو هیډینګ یو ټایټل موږ سرچ کوو نو کمپیوټر الګوریتم کوم چې د یوټیوب یا د ګوګل وي هغه زموږ د الفاظ راخلي او په خپل ډیټابیس کې دا سرچ کوي او هر هغه ویډیو چې په هغه کې دا ټایټل یا د کیورډ استعمال شوي وي او هغه دغه ویډیو سره میچینګ وخوري نو هغه زموږ مخې ته سکرین طرف ته راځي. نو بهترین ویډیو یا بهترین ارټیکل هغه تصور کیږي چې هغوی فرست پیج کې راشي. فرست پیج چې راشي مطلب 5-6 ویډیوګانې چې فرست وي بالفرض دا راشي نو زیات چانسز دا وي چې دا ویډیو خلک یا دا ارټیکل بالفرض ګوګل استعمالوي نو دا ریډ کوي به یا به دا واچ کوي. نو اوس موږ به د بهترین کیورډ انتخاب څنګه کوو؟ فرست اف آل یو طریقه خو دا ده چې موږ مینولي سرچ وکړو په یوټیوب کې یا ګوګل کې چې دا زما ټاپک دی د دې ریلیټډ بهترین کیورډز یا بهترین ویډیوګانې چې اپلوډ کړي دي موږ هغه سرچ کو 1 by 1 بیا یو کلیکشن جوړ کړو. په دې زموږ ډېر زیات ټایم به لګي او دا لږه مشکله هم ده. د دې نه هټ کې ګوګل والا خپل یو ګوګل ایډ پلینر ریکمنډ کړی دی خو هغه چې چا سره ټیکنیکل نالج نه وي یعنی علم ورسره نه وي هغه نشي استعمالولی. زه تاسو یو ویب سایټ به ښایم د هغه په تھرو باندې ډېر په اسانه طریقه یو خو تاسو ټایم به په دې کې سیو شي او بل بهترین کیورډ دی کوم مشهور کیورډ وي هغه به تاسو ته جست په 1 کلیک کې تاسو سره شیر کوي. بیا تاسو هغه استعمالولی شئ خپل ویډیو په ډسکرپشن کې په ټایټل کې په ټیګونو کې دا تاسو ورچولی شئ. که بالفرض یو ټاپک تاسو یعنی سرچ کو دغه کیورډ تاسو راواغستې دا په دې ویډیو کې مور واچولی زه تاسو سره 100% شورټي در کوم چې ستاسو ویډیو به وایرل کیږي هم په دې باندې به ویو هم زیات راځي. خو د دې نه هټ کې نورې خبرې هم بیا دي. یو خو دا تکنیک شو چې تاسو د ویب سایټ به استعمال کوئ دا تاسو ته بهترین کیورډز یې درکړي. د دې نه هټ کې تاسو همیشه کوشش کوئ داسې ټاپک انتخاب کوئ چې هغه د خلکو د انټرست مطابق وي. یعنی یو ټاپک خو داسې وي چې زموږ د انټرست مطابق وي، بل ټاپک داسې وي چې د خلکو د انټرست مطابق وي. تاسو دا سوچ کوئ چې نن سبا کم ټاپک سرچ کیږي یا داسې سدابهار ټاپکونه سرچ کوئ چې هغه د لږ وخت دپاره نه وي یعنی همیشه دغه ویډیو وي همیشه خلک هغه کې انټرست لري. نو زیاتره که بالفرض به دغه ټاپک مطابق موږ ویډیوګانې اپلوډ کوو نو دا به زموږ سدابهار ټاپک تصور کیږي. د دې نه هټ کې تاسو کله هم ویډیو اپلوډ کوئ یو بهترین تمنیل انتخاب ولا کوئ، دغه ټایټل شوي دغه انتخاب بهترین طریقه کوئ، دغه ډسکرپشن ورته ورکوئ او په هغه کې ټیګینګ او هیش دا تاسو ټول به زه پریکټیکلی ښایم د دې انتخاب په بهترینه طریقه سره کوئ نو ستاسو ویډیو به وایرل کیږي هم په دې باندې به ویو هم ډېر راځي او تاسو به بیا خوشحاله هم یئ. نو په دې ویډیو کې زما سره اخره پورې اوسئ. د موبایل د سکرین په ذریعه به تاسو سره زه پریکټیکلی ښیم. یو ویډیو به موږ اپلوډ کوو دغه دپاره تمنیل انتخاب، دغه لپاره د هیډینګ انتخاب، دغه ډسکرپشن، هغه کې بیا لاندې هیشټیګ او بیا ټیګونه دا موږ څنګه کوو دغه به تاسو سره زه شیر کول غواړم. زما سره اوسئ. موږ موبایل سکرین طرف ته راځو او تاسو ته به پریکټیکلی ښایو چې موږ به د ویډیو SEO کوو څنګه. په دې کې به موږ یوټیوب سټوډیو استعمالوو د براوزر په ذریعه باندې او هغه ویب سایټ به استعمالوو کوم چې موږ ټیګونه راکوي او د هغې سره سره موږ پریکټیکلی به موږ ویډیو اپلوډ کوو او ډسکرپشن وغیره وغیره دا هر څه ورته موږ آن د سپاټ
خېجو ټیک دی نو راځو موږ کولاو سټوډیو studio.youtube.com دا به موږ کولاو صحیح ده موږ ته داسې سکرین باندې نظر تاسو د یوټیوب سټوډیو هم استعمالولی شئ خو زه نارملي دا ریکمنډ کوم په دې کې موږ ته آپشن ډېر زیات وي د دې وجې نه دا به راشي کنټینیو ټو سټوډیو دا به ووهئ که ستاسو سره اپلیکیشن یې ګیټ د ایپ دا هم کولاولی شئ خو الفرض آپشن درته ښکاره کېدل نه په یوټیوب سټوډیو کې نو دا کنټینیو ټو سټوډیو به ووهئ صحیح دا ما په براوزر کې کولاو کړی اچھا جی اوس راشو زه د خپل ګیلري نه یو ویډیو به انتخاب وکړم هغه چې د شیشې په باره کې هغه لپاره موږ بیا کیورډ استعمالوو دا زموږ ویب سایټ دی ویلاګینګ باره کې الحافظ ټریولینګ اینډ ویلاګ اچھا زه راځم دې ته یو ویډیو انتخاب کوم صحیح دی دا شین غر باره کې دا اوس رسېدلی موږ ته یو په اختر کې دا زه خېجوم شارټ ویډیو ده نو پرابلم په دې وجه یې سیو کوم زموږ ټایم ضایع نه شي اچھا دا یو راغلو ډیټیل دا ډسکرپشن تیمنیل لاندې شو مور کې موږ ته به ښکاري ټیګونه دا ټیګ سیکشن دی دا څلور شیزونه موږ استعمالوو بهترین کې دغه ورکو شین غر په باره کې ده صحیح ده بیا ډسکرپشن اول زه راځم تاسو یو بل پریکټیکل یو شیز ښایم شین غر زه سرچ کوم شین غر جی ایچ د تاسو یو بل مسله پکې زه ښیم ها جی ایچ ای آر شین غر دیرینه دا دوه ټاپکونه لکه ډېر مشهور کیورډ دي شین غر دیر شین غر سیمپل مثال کې په دې باندې د خلکو ویډیوګانې اپلوډ کړي دي نه یو کې 744 ویو ده 2006 دا بل ځای چېرته خیر نو پرابلم مثال کې موږ دا یو کولاو د دې ګورې ټایټل ولې دا ورکړلی شین غر میدان ون اف د موسټ بیوټیفل پلیس اپلوډ دیر د دې ډسکرپشن ته راشو دې کې دا خبرې غیره شوي دي که نه د دې نه موږ به ښه طریقه باندې ایسي وکړو نو پرابلم دې پکې هسې کړي دي یا نه دي کړي ایون دا که فرض موږ دا ټایټل کاپي کړو څه مسله نه ده بیا ته نور ښیم ښه مثال کې شین غر په باره کې ویډیو ده نو زه به دلته کې ټایټل ورکړم ها شین غر میدان دی لیکلی که نه شین غر شارټ کلیف دا مې ورکړو که نه زه اوس دا یو کیورډ شو زما one of the most beautiful place اپلوډ دیر شین غر اوکې دا زما هیډر شو تاسو دا وروسته انتخاب د دې کې نور هم کولی شئ څه مسله نه ده اوس زه هغه ویب سایټ طرف ته راځم ویب سایټ زما دی ګوره تاسو یاد وساتئ ښه RAPID rapid tags tags.io صحیح شو دا زه ستاسو سکرین باندې په نظر راځي دا تاسو په ګوګل کې هم سرچ کولی شئ ځینې وخت کې موږ شیر کوو ځکه نه د ویډیو ډسکرپشن کې یوټیوب والا پالیسي خلاف راځي که نه ریپډ ټیکس تاسو چې ګوګل کې سرچ کوئ دا به تاسو ته راشي نه ریپډ ټیکس د لونې .io جنریټر دا باندې به کلیک کوئ داسې دا به تاسو سره ښکاره شي دلته کې به اوس راشئ شین غر ولیکئ SH شین GHAR شین غر صرف ولیکئ که دیر اوسه لیکئ نه ولیکئ نه لیکئ مه لیکئ دا اوس ګورو چې موږ له کم کم کیورډ راکړئ ټاپ دا یې موږ ته راوکړي نه شین غر لاجبوک دا په لاجبوک کې لیکئ دیر شین غر دیر شین غر سر شین غر ټاپ وغیره وغیره دا خپلې خپلې کیورډ دي مشهور الفاظ الفاظ دا موږ په خپل ویډیو کې استعمال کړو نو دا موږ ته پیدا راکړي ګوره دا به اوس موږ دلته کې کاپي کړو صحیح ده سمپل دا به کاپي کوئ بېرته به موږ خپل یوټیوب سټوډیو ته راشو دا زموږ یوټیوب سټوډیو وه اخیر کې لاندې راشه دلته کې ټیګ یو سیکشن دی نه ټیګ تاسو که سټوډیو استعمالوئ دا پاکې به دا ټیګ داسې دا سیکشن وي ګوره دا به داسې پیسټ کړئ هر یو ځان ځانه کیورډ یې دلته راواچوي زبردست صحیح ده نه یو کیورډ لغوي بهترین ښه اوس د همدغه کیورډ یې دلته کې یو څو خبرې وکړئ که ګوره in this video we talk about شین غر لوور دیر دا په انګلیش کې په هر یو ویډیو کې تاسو دا سټارټ داسې یالی په دې ویډیو کې تاسو څه کوئ که نه دا ما وکړو دلته کې اوس هغه کیورډ ما کاپي کړي دي هغه به څه وکړم دلته به زه پیسټ کړم اوکې جی نه شین غر لاجبوک هو هغه شی نه دلته تاسو سره کامه په نظر راځي دا کامه ډیلیټ کوئ داسې انټر پسې وهئ صحیح شو یوټیوب والا داسې نه خوښوي هغه تاسو په دې ښه طریقه باندې داسې طریقه باندې وکړئ نه تاسو به داسې ټایم ضایع کېږي دا به تاسو ټول داسې وکړئ ټیک ښه برابر انتخاب هم ته وکړو ځینې وخت کې
ځینې کیورډ داسې وي چې هغه تاسو سره سموف نه خوري تاسو ریموو کولی هم شئ صحیح ده داسې ټول داسې وکړئ بیا داسې په اخره کې لیکلی شئ in this video we cover below topics دې مطلب دا شو په دې ویډیو کې موږ په دې ټاپک باندې خبرې کړې دي یا دا ټاپک د خبرو برابر دی ټیک دا به داسې وکړئ په اخره کې داسې نه دا دې ته هیشټیګونه وایي دا کوم بهترین هیشټیګ هغه پکې ور واچوئ یا ما لیکلی شین غر دیر بیوټي دا هغه کیورډ دي څوک بیوټي اف دیر ورکوي زما دا ویډیو به ورته راوړي څوک بیوټي شینغر ورکوي دا ویډیو به راوړي یا څوک شینغر ورکوي دا ویډیو پکې راوړي د الګوریزم سره به دا ویډیو به دا داسې سرچ کېږي دا ټیګونه به راځي د یوټیوب الګوریتم به زموږ ویډیو مخې ته خلکو ته راوړي صحیح ده د دې نه علاوه تاسو خپل دغه هم کولی شئ دلته د تاسو نه د تمنیل دي تاسو تمنیل په خپل مزدار تمنیل هم جوړ کړئ پاکې شینغر په باره کې معلومات وغیره به ورکړئ هغه به ورته داسې اپلوډ کړئ او په اخره کې به بیا څه شی وکړئ دا ویډیو په نارمل طریقه ده څنګه چې خلک یې نارملي اپلوډ کوي نیکسټ به ووهئ دا به څه شي ناټ میډ فار کډ د ماشومانو دپاره دا نه جوړه ده خو دغه پکې کولی شي خیر دی دا خو څه نه خوري زموږ څخه بس سمپل مین طریقه دا وه امید لرم په دې طریقه کې تاسو ویډیو اپلوډ کوله خپلې نو هغه به څه کېږي ویو به پرې هم زیات راځي او د وایرل کېدلو چانس به پرې هم بیا ډېر زیات وي امید لرم دا ویډیو به ستاسو خوښ شوي او که زموږ په دې چینل باندې تاسو نوي یئ نو دا چینل به تاسو سبسکرایب هم کړئ داسې امیزینګ ویډیو به تاسو ته موږ راوړو